اوزر پادب او احترام خاص کوم خپل مرشد پاک مبارک ته چې د دې موقع په مناسبت مونږ ته د خپل درنو زرینو خیالاتو څرګندونه وکړي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على صفوة رسله وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. درود شريف وعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. محترم حاضرینو، د موکې مناسبت سره قیمتي بیانونه وشو. نعت خوانانو حضراتو ښه په شوق او په محبت سره د عقایدو جهان صلی الله علیه وسلم په حضور کې د خپل عقیدت اظهار وکړو. الله تعالی دې ټولو ته جزای خیر ورکړي. دغه ختمونه دې الله تعالی دې بچو ته، د دې والدینو ته، استادانو ته ټولو لپاره مبارک وګرځي. او الله جل شانه دې موږ ټول د قرآن شریف په عاشقانو کې او په خادمانو کې راولي. او دغه ناشته د یو لوی ولی الله په خانقاه کې دا دې الله تعالی زموږ د آخرت د نجات ذریعه وګرځي. مسلمانانو وروڼو، د الله جل شانه د کلام مختصره حصه مو ولوسته. رب العالمین فرمایي ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. دیکھ یو خاص واقعی تا اشاره ده، خو آیت مبارک عام دی که هر څوک د دې مصداق ګرځي نو د هغه دپاره به دغه سزا وي. او په هغه ورځ د قیامت او د آخرت يعض الظالم على يديه. عد الید چې دی نو دا کنایه د ندامت او د حسرت نه، چې د قیامت په ورځ به ظالم په خپلو لاسونو باندې چکونه لګوي. لکه یو سړی ډېر زیات پریشان وي او په خپلو کړو پیمانه وي، نو په لاسونو به دی چکونه لګوي. یقولو دی به وایي یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، ای کاش چې ما نیولې وه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د عقیدت او د محبت لاره. واقعه داسې شوې وه چې مکه مکرمه کې یو سړی عقبه ابن ابي معید، دا سوداګرو بار سفرې به کولې، لوی کاروباري سړی و. نو چې واپس براله نو بیا به یو دعوت وکړو، او مشران د مکې مکرمې به راوغوښتل، هغوی ته به د خوراک انتظام کړی و. دا عقبه ابن ابي معید د چې یو ورځ دعوت جوړ کړو، مشران یې راغوښتل، نو زموږ ښکلی مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته هم دعوت ورکړو. او پیغمبر علیه السلام مبارک په خلکو باندې ډېر ګران و، کفارو به ورته هم صادق او امین وي. دا خو چې کله د توحید او د رسالت او د آخرت عقیده بیانول شروع کړل، بیا خلک دشمنان شو. کنی دغه کفارو آخره پورې
عمده منله چې پیغمبر علیه السلام رښتونه دی وی به صد جربناک مرارا فما وجدناک الا صادقا و امینا مونږ په تا باندې ډیر ځله تجربې کړې دي خو ته نه یې موندلې مونږ مګر صادق او امین دا د هغه کافرانو د خلو خبرې دي ای به وي جربناک مرارا فما وجدناک الا صادقا و امینا تا باندې مونږ تجربې کړې دي او ته نه یې موندلې مونږ مګر صادق او امین تا همیشه رښتیا ویلې دي او په امانتونو کې د ډېر خیال ساتلې دي هغه مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته هم دعوت ورکو پیغمبر علیه السلام مبارک تشریف راوړ دې سړی ته وویل چې زه به الله خوراک کوم چې ته په ما باندې ایمان راوړې کلمه طیبه ووایې توحید او رسالت ومنې بیا به زه ستا ډوډۍ وخورم نو خلکو کې به غیرت و هغه پښتو به پکې وا هغه وی که دا معزز میلما بغیر د خوراک نه زما د کور نه لاړ شي نو دا به زما دپاره ډېر لوی پیغور وګرځي خلک به راپورې خاندي چې دومره معزز شخصیت ستا کور ته راغلی و او بغیر د ډوډۍ نه واپس لاړو نو دې سړي کلمه ووی اخوا یو بل ملګری و ابی ابن خلف هغه خبر شو وی چې تا د مسلمانانو پیغمبر ته دعوت ورکړی و ډوډۍ ته یې رابللې و او بیا دې په ایمان هم راوړی دی ده ورته وی او دې نه بغیر هغوی ډوډۍ نه خوړه ما ځکه کلمه ویلې ده دغه کافر ملګری ورته وایي چې زما استا به د نن نه پس تعلق ختمی زه به تا سره تعلق نه ساتم او که زما تعلق او دوستی دې پکاري نو ور به شي د پیغمبر علیه السلام بې ادبي به وکړي ګستاخي به وکړي دا سړی بدنصیبه و بس د هغه خراب ملګري په چال کې رالو او لاړو د پیغمبر علیه الصلات والسلام مبارک طرف ته چې ده ولا څنګه ویلي و داسې د لاړو توکلو کوشش یې وکړو دومره لویه بدبختي دې سړي ښکاره کړه الله جل شانه د دغه خپلې لاړې د اور په شکل کې د ده په مخ باندې را واپس کړي او په مخ باندې انګار په شان ته ولګېدې او دغه داغ یې تر مرګه پورې په مخ باندې موجود و د دې سړي باره کې الله پاک فرمایي چې په هغه سخت ورځ د قیامت دا ظالم او د ده په شان ته که هر څوک وي نو هغه به په خپلو لاسونو باندې چکونه بیا لګوي یقولو دې به دا ارمان کوي یا ویلتا اے کاش اے افسوس لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش چې ما د غفران کی سره د دوستۍ تعلق نه وی جوړ کړي د ابی ابن خلف د لاسه خو زه د ایمان نه محروم شوم او د ګستاخۍ ارتکاب مې وکړو کاش چې د دې سړي ما نه وی منلې او ما د پیغمبر علیه السلام سره د دوستۍ تعلق مضبوط کړی وی د پیغمبر علیه السلام غلامی مې اختیار کړی وی په پیغمبر علیه السلام باندې د ایمان او هغه د هغوی سره د محبت هغه تعلق هغه مې برقرار ساتلی وی نو د دې آیت مبارک نه موږ ته دا پیغام میلاو شو چې د داسې خلکو سره به تعلق نه ساتې چې د چا د تعلق د وجې نه ته د خیر نه محرومه کیږي بعضې خلک وایي یاره دوست مې دی تعلق والا مې دی د ډېرې زمانې نه زموږ او د ده خپلو کې تلې راغلی دی نو د هغه د لاسه دې ګمراه شي بې لارې شي نو دغه کافر الله مثال ذکر کړی دی چې د یو خراب ملګری د لاسه د دومره لوی سعادت نه دی محرومه شو که د صحابیت هغه مقام ورته حاصل وي نو نن به د ده نوم سره مونږ وی رضی الله تعالی عنه څومره عزت به ورته حاصل و خو چې د هغه خراب ملګري مرګیتیا وکړه نو د څومره لوی خیر نه محرومه شو د ایمان نه محرومه شو د حق تابعداري او د حق مرګیتیا د دغې نه بغیر انسان نجات نشي موندلې حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه هغه فرمایي صحبتک للاشرار
توقعك في سوء الظن بالاخيار دا اشرار صحبت بتا پا اخيار باندي پا بدگمانه کے مبتلا کی دا اشرار دا بدعملو دا بد عقیده و مرگتیا بده پا اهل حق باندي بدگمانه کی اهل حق بده طبيع اهل حق نخکاری دا غیغ خراب اثر بدر باندوش دا غیغ جراسیم بتا کرا منتقل شی دا غیغ عقیده خراب و استاب مرسر خراب شی نو بیا بتا پا اخیارو باندی و پا ابرارو باندی اعتراضون که اغی سر بده تعلق و محبت بیانی او صحبت و ملاقات و عقیدت دا که یو کمزور انسانم دا اهل حق سره وساتی دا بی قیمتم الله جل شانه قیمتی کی تاسو کتلی دا امبیل دا سروزر و امبیل پا دیکی معمولی تار لگی دلی دا تار دا گولد نر آواخلا او پا چاباندی خرسوان و اس قیمت نلری که گولد اخلی نو اغم دیر ارزان ملاوی گی خوچه کل پی دا سروزر و امبیل اغی که دا لگی دلی ده نو زرگر چه کل دا امبیل تلی نو دا تارم ورسرو تلی دغه معمولی تار د زر و پتول که بیارا شی اولی صحبت راغل ده دا زر و سرا نو معمولی تارو خو قیمت اوس دستشو دستو زر و سرا برابر شو گله خوشبوی در حمام روزه رسید از دست محبوبه بدستم با گفتا من گله ناچیز بودم ولیکن مدته با گل نشستم جمال هم نشین در من اثر کرد وگر نا من هما خاکم که هستم شاعر وی ما تا یو دوست دلاسنا خط ملو شوا او خور رات ملو شوا او گل رات ملو شوا ده دو تعبیر دی یو که وی گل خوشبوی در حمام روزه او بلکه دی گل خوشبوی در حمام روزه نو پا یو که نتیجه دا صحبت صالحین دا او پا بلکه نتیجه دا تواضع دا عاجزی دا چه تبه چه گل خوشبوی در حمام روزه خط و خور و او اغای و رزمات پا حمام که دا دوست دلاس ملو شو او ما غی توی با گفتا من گلی ناچیز بودم ما و توی چی داولی سع سر دی پتاکی رسید از دست محبوبی با دستم نو آغا دوست چی داغا دلنه سمات دا خط ملو دا ما وی چی تاکی سع سر دی چی تا دا دمر خوشبو که مشکی یا عبیری که از بوی دلاویزی تو مستم و این باوا توی تا خطه او گتا مشک و عمبره ستان خو خوشبوی زی اغما توی من گله ناچیز بودم زخو یو معمولی گونتی خور او ما یو بیکار گونتی خطه او ما ولیکن مدته با گل نشستم خوسمودم دا گل سرا ناستا کرده جمال هم نشین در من اثر کرد دا اغا هم نشین چه چه سر میناست کردی و دا اغا اغا جمال و خائص پا ما که اثر کو وگر نا من هما خاکم که هستم زخو ما اغا خوره ما اسم خوره ما خود ما نچه دا خوشبو زین و دا اغا گلون خوشبوی دا نو داو گل خوشبوی او چه وی گل خوشبوی در حمام روزه رسید از دست محبوبی با دستم با گفتا من گل ناچیز بودم نو دی که با بیاوی گل ناچیز بودم وی گل میولیدو گل تا میوی دا تا سشی چستان دوم را خوشبوی زی تا مشک که عمبری آقا وی زخو گل یما خسموده دا گل سر ملو شوی ما سموده می ملاقاتون دا خط سر شویدی ز گلیم خو ملاقات می دا خور سر شو او خور که عاجزی وا نو ز پخپل خواهش بانده اس ننازیگم ما که عاجزی را آگلی دا زکر چه گل خو بیام اغیط خو زوال شده دی مراوی شی خوشبویم لاده شی نو دا گل و تا وی چه ز خو معمولی گلم خدا مدت با گل نشستم سموده می ده خور سر تیره که نو خور سر میزان خور کو
نزو ساغا گل یما خود خور آغا عاجزی بما کی راغلی دا زان می دا خور سر خور کرده ده نو دا توازو آغا صفت زکتا تحکاری او دا گل کی دو او دا خوشبوی کی دو آغا تکبر آغا زکتا بما کی تا تنحکاری نو دی مطلب داشو چی مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے دا دانا چی خور سر خوری شی خورو کے ملو شی اغیر پست دینا بیا گل و گلزار بیا جوڑی گی او کو گل وی چیز خو گل یم یا تخم وی چیز خو دا گلاب تخم یم ما خو چیتا پیو شیشک بن کا پیو چیز زیکی میں کی دا او خور سره می مملا وا خورو که می مپټا وا نو دغه تو خوم نبی اغل دات بیا نه جوړیږي دا به خور سره ملاویږي نو تصوف او طریقت او سلوک دا دغه عاجز ته ویل کیږي چې په خپل عمل باندې به انسان نازیږي نه باغی باندې به تکبر نه کوي او خپل عمل بد الله جل شانه د کرم محتاج غنی کلو عمل دی خو الله قبول نکی اس حیثیت نشته معمولی عمل دی والله تعالی قبول کی لوی اجر لري مونږ د خپل والد صاحب رحمت الله علیه ندا اوریدلیو او بیا مې رسو په کتابونو کې مولیدل چې حضرت امام ابو داود رحمت الله علیه د سنن ابو داود والا دیده یو دریاب پا غانه باندیو او داغ دریاب پا منس که و کشته پا که و یو سمندری جازو پا که او داغ بدا سوی چه پا غی که دا جاز غاڑی تا نشورات لی او با کمیشه وی نو جاز دا سی پس فاصله باندی ولارو نو التا پا جاز که یو سڑی تا انتوشی ولارو اغا انتوشی او کو او بیا وی چې الحمدلله نو دا انتروشی جواب بیا داده چې یرحمک الله به ورته وی نو امام ابو داود رحمت الله علیه دی خو په غاړه باندې ولاړ دی او چې دا الحمدلله ټکې واورېدو یو کشته والا ته وی چې ما دغه جازه پورې بوزه هغه ته درې درهم براکې وی ښه ده والا نو درې درهم یې ورکړ او هغه جاز پورې په کشته کې لاړو او آغا سڑی تیوی یرحمک اللہ اغویلی والحمدللہ نو دولوی یرحمک اللہ او خوشالو چی ما پا سنتو باندی عملو کو اغا الحمدللہ وی ما وطا جواب کی یرحمک اللہ وی دی دوران که دی تغیبی آواز رالو وی ابو داودا جنت دی بدری دی رحم باندی اگتلو دری دی رحم باندی جنت امام ابو داود رحمت الله علیه داس شخصیت ته چې دا ابو داود شریف په صحیح ستو کې یو ډیر لوی مقام لري او زموږ د سلسله قادری مبارکه بزرگ دی او مفسرم دی حضرت سهل ابن عبد الله تستری رحمت الله علیه داغه د زمانه سړی دی آغا ولی الله برالو امام ابو داود رحمت الله علیه ته بیوی وی دا جب دی لگر آبار کا وی پا دی بندی تا حدیثون دا قائد و جهان صلی اللہ علیه وسلم خلکو تا بیانه نو چیز دا استا دا جب اخکول کم آغا ولی الله بدا دا جب اخکول کا ام لوی سڑیو دا زرو پا قدر بندی پویدو او دا ابو داود رحمت الله علیه دا دی لوی محدثو لوی شان والا سڑی دی او آغا آواز چه وطا ملاویگی نو پا دغا عمل بانده وطا ملاویگی چه ابو داودا تا جنت پا دره درهم بانده او گتلو معلوم اداشو چه عمل لگ او اخلاص دیر واری او دیر لوی عملی بظاهر خوش اخلاص پکنی دا اللہ رضا پکنی اغین دی اللہ تعالی منگو ساتی چه تبوس کرو چه دا تصوف چه دی پدی که خودیر کتابونه لیکل شوی دی او ارسو که خپل خپل تعبیرات کوي ارسو که خپل خپل توجیهات کوي او دلائل بیانی چه ده دی خلاصه بسی ده تصوف با آسان و ٹکو که آخر سشی تاوی نو آغا ولی الله چه چانا تپوس شیو آغا توی تصوف ده انما الاعمال بالنیات نشروع کیگی
او پا سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم باندې ختمیږي. یعنی بخاری شریف دا انما الاعمال بالنیات نشورو شوی او پا حدیث شریف دا وزن اعمال باندې اختتام تا رسیدلی. نو تصوف دا دی چه دا شریعت مقدسه پابندی کوا دا هر صد الله دا رضا دا پارا کوا حسن نیت پا کساتا نو پا اعمالو که بدی اللہ تعالی وزن زیاد کی. نو دا وزن اعمال حدیث شریف امام بخاری رحمت اللہ علیہ آخر کے ذکر کرے او دا حسن نیت والا حدیث شریف مخ کے ذکر کرے. نو صوفیان وی دا تصوف دے حسن نیت او بیا دا شریعت مقدسہ پابندی پا غیباندی بستا پا اعمالو که سرازی وزن برازی. د حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک د دی خپل دین او د قران عظیم الشان د مبارک کتاب د دې د سعادت د معمولی خبره نه ده. د دې حافظانو د پاره او د دې د والدینو د پاره او د استادانو د پاره د موږ د ټولو مسلمانانو د پاره دا د ډېر خوشاله او د فخر او د مباهات مقام دی. الله تعالی دی دغه حافظان د دین خادمان وګرځي. الله دې دا ختمونه ډېر مبارک کړي. د حافظ قرآن سینا الله پاک د خپل کتاب د پاره صندوق ګرځولی او تاسو کتلی د چا قیمتي کاغذونه ای قیمتي سندونه ای یا د ځمکو انتقالونه ای نو خلک هغې د پاره چرته یو قیمتي بخص ورته ګوري یو بریف کیس ورته ګوري هغې ته چې دی نو کور ورته اچوي دا ډیګري وایي ما اخیستې ده دا مې د ځمکو کاغذونه دي دا ستامونه دي انتقالونه دي. نو د حافظ صاحب دا سینا الله تعالی د قرآن مجید د پاره صندوق وګرځولو دا د قرآن شریف صندوق دی سینه د حافظ قرآن. نو دا څومره لوی شرف دی څومره لوی عزت دی. نو دا دی الله د ټولو مبارک او د صوفیاء کرامو د سالکینو د طلباو د علماو د حاضری دی الله تعالی په خپل دربار کې قبول کړي او په هر څه کې دی الله پاک زمونږ استادو اخلاص او للهیت نصیب کړي. زمونږ د والد سے مبارک نور الله تعالی مرقده دا غی تعلیمات دا غی ملفوظات دا غی حالات زندگی هغه که یو سړی وای چې موږ ته مختصر څوک بیان کی نو مسلمانانو وروڼو دا غی د ټولو تعلیماتو او د تربیتونو خلاصه دا وا چې للهیت او اتباع سنت دا دوه ټکی هر څه د الله د رضا دپاره کوی او په هر څه کې د عقاید و جهان صلی الله علیه وسلم د سنتو خیال ساتی تر دې چې کله هغوی بیمار و تکلیف کې به او په ویلچیر کې به هغوی مسجد ته راتلل نو بیا به هم هغوی د دې خبرې خیال ساتلو چې جومات ته د راتلو په وخت کې زما د خپې نه کم پیزار خادم اوویستو د جمعات در راتلو د پاره پیزار استل او بیا خپرا مخ کې کول نو د دغې به م خیال ساتلو بیا به چې تله نو چې کوم خپه کې اچول دي د هغې بیا خیال ساتلو بیا چې کله چردام په خپره نشو کولی او خادم به ورته اوبه اچولی مونږ به ورته اوبه اچولی چردام د پاره نو هغوی به فرمایل چې خلال در نه ایر نشي د ګوتو هغه خلال دا در نه ایر نشي او هغه خلال به دیم چې په الټه طرف کولو نو درته بیا جواب درکړو آواز به یې درکړو چې نه دغه طرف نه نه دی بل طرف نه نو د ګوتو د خلال خیال یې ساتلی دی. جومات ته د راتلو جومات ته د تلو د پیزار د اچولو د پیزار د ایستو د ټولو خبرو هغوی اخره پورې خیال ساتلی دی. د ژبې د مونځ یې دومره اهتمام کړی دی چې مونږ ته به یې وي یو ورور دې ما سره پاتې شي نو ما ته به د جمع مونځ بیا راکړي د جمع د هغه فضیلت دپاره کور کې به بیا هغوی جمع وکړه او چې کومې پورې به راتلی شو مونږ به ورته تاسو کور مونځ وکړئ نو داسې بیا خبره زر نه رد کوله نه به نه وي داسې خاموش وو چې پوه به شو چې دی خو اوس روانېږي جومات ته ځي وایي بچې زه به هم در سره لاړ شم نږدې جومات راله الله پاک را کړی دی نو بس بیا به را روان شو مونږ سره به جمع کې به حاضر شو ای کې به شامل شو په دې جومات باندې به د الله ډېر شکر ایستو وایي څومره نږدو جومات خدای پاک مونږ ته را کړی
صبر پکې ډیر زیات په هر څه باندې هر څومره تکلیف بچو نو صبر به پکې او شکر په هر څه باندې ګوره الله پاک مونږ ته وایي کور را کړې ده ګوره خدای پاک مونږ ته بجلی را کړې ده ګوره الله تعالی مونږ ته دروازې را کړې دي ګوره الله پاک مونږ ته جامې را کړې دي په هر څه باندې به د الله شکر ادا کولو په دې ټولو نعمتونو باندې نو صبر او شکر دا د هغې خاصه وه یو ځل څه پیزار و چا ورته راوړې وو نو هغه پیزاره یې ماته راکړو وی ته زمونږ امام یو دا پیزار را ته ښه غوندې ښکاري دا ستا شو نو ما هغه سنبال کې خو ما وی چې دی دپاره کله ضرورت راشي ځکه دې کې به دا خپم ګرم وی نو دی ته به بیا ورکړو هغه وخت سره خو ماته راکړو نو بیا دی د عمرې نه راتله مونږ ورته مخې ته لاړو د دی هغه چپل چې و نو هغه داسې لږ هغه میخې وختو نو ما هغه کیړی په هغه ورځ اچولې وې نو زر مې ورته هغه مخې لکېږو ما وی تاسو دا واچوئ نو ویې خاندل هغه خبره خو ته رایاده شوه نو وروسته بیا بیا ما ته وی وی دا چپل تا ماته راکړي دي داسې بیا نه وي چې دا ما تاله درکړي دي وی بیا دا هغه چپل دي چې تا ماته راکړي دي نو داسې یو عجیبه صفت داسې ښه اخلاق ښه عادات دا ورته الله تعالی ورکړي وو یو سړي څه خبره باندې داسې څه پریشانی رسولې وه ابا بیا دلته نه راتلو ډیر وخت پکې تیر شو چا ورته وی لاړ شه دعا واخله معافي وغواړه هغه سړی چې راتلو نو د مخ نه سر نه څادر را چاپېره کړی وو چې اومې نه پیژنې او دعا راته وکړي نو هغه کس چې څنګه را مخامخ شو نو دی ورته نوم واغستو او ورته یې پلانکیه په خیر آلې بیا ورته وی ته مونږ نه خفه شوې وې چې نه راتلې داسې نه وي چې تا نه مونږ خفه شوي وو دی وی وی ته چې نه راتلې دا ته زموږ نه خفه شوې وې نو داسې اخلاق وانک لعلی خلق عظیم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک اخلاق د هغې لویه برخه ورته الله تعالی نصیبه کړې وه زمونږ استاسو کامیابی هم په دغه کې ده چې د خپل حق مرشد مبارک نور الله تعالی مرقده د هغې چې کوم تعلیمات دي د هغې چې کوم تربیت دی او د هغې مبارکانو چې کوم هغه تعلیم زمونږ د پاره کم عملی شکل و چې هغه مونږ خپل کو بار نه به میلمه رالو نو هغې به وکتل چې مکروه وخت نه دی میلمه ته به وی یو دوه رکعته لمونځ وکړه تحیۃ المسجد وکړه میلمه به وی جوړې دی زما انتظار کوي نو دی له به تکلیف وي زه به مخکې میلاو شم نو که بل څوک وي نو وی به چې او اول ته میلاو شه زه به فارغ شم کور ته به لاړ شم تاسو بیا کوئ خپل نفلونه هغې داسې نه کول هغې به میلمه ته وی دوه رکعته مونځ وکړه مونږ به ناسو بیا به خبرې وکړو نو د هغه میلمه انتظار به بیا کولو او هغه باندې به هغه دوه رکعته مونځ چې دی دا به پرې وکړو یعنی ځان ته خیر دی تکلیف ورکړی دی خو په هغه باندې هغه تحیۃ المسجد هغه به بیا کولو او د ذکر تپوس به کولو خامخا تلقین د ذکر به بار بار کولو یو مولوی صاحب ته ما وویل چې تا سره زموږ د والد صاحب اخیرانه خبرې څه شوې دي هر مرګري نو مو تپوس کولو نو هغه یو راته وایي چې هغه کمره کې ناستو او چا سره خبرې نه کولې میلمانه ډیر جمع شوي وو بس یو ځای به راتلو او دوی سره به مصافحه کوله او بس خاموشۍ سره به تیرېدو وایي چې زه رالم ما ورسره لاس میلاو کړو زما د لاسونه یې ونیوه او بیا روغ غوندې د سر مبارک روچت کو او ما ته وایي ولا تکم من الغافلین بس دا زما د سه مبارک او هغه یغه اخیری ملاقات وو نو وی اخیری ټکی ما سره چې کړی دی خپل مرشد مبارک هغه دا دی چې راته فرمایل ولا تکم من الغافلین وی اوس چې کله ما باندې غفلت راځي نو زر مې دا خبره را یاد شي دا د رب العالمین د کلام حکم دی مونږ ته او د خپل مرشد مبارک تعلیم دی مونږ ته چې ولا تکم من الغافلین د غافلین نه مکیږه نو یو یو خبره ډیره قیمتي الله جل شانه دې په دغه ارشادات باندې مونږ ته عمل نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین درو شریف وای
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بأنوار القرآن الكريم، اللهم اشرح صدورنا بالمعارف النبوية على صاحبها ألف ألف صلاة وتحية. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. القرآن الشريف ده ختم نفس دعاءان قبليه ده پورا عالم اسلام ده پارا دعاءان يوكي الله تعالى ده عالم اسلام حفاظتك. يا الله ده كفار طول سازشون ناكامك، يا الله ده كفار چكم سلاکار دی خدای دا غیر کوششون اب ناکامک. یا اللہ دا دی حق دین دا پارچ سوک پس شکل کیم کوشش کی، خدای اخلاص نصیب کی، خدای للہیت نصیب کی. یا اللہ دا طول پا کوششونو کی برکتون آواچے، یا اللہ دا تمام و مدارس و خانقاہونو مراکز و مساجد و حفاظتو کی، یا اللہ دا دین دا خادمانو حفاظتو کی. یا اللہ مونگا طول دا دین پا خادمانو کی راولی، یا اللہ دا مونگا طول ملگری دا سلوکو دا تصوف پلارو کی، دا درس و دا تدریس، دا وعظ و دا تبلیغ پکارونو کی خدای طول تا استقامت نصیبه کی. یا اللہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مقدس و مبارک و لا صوبو دا حوض کوثر دا منگا نصیب کی. یا اللہ دا حرمین و شریفین و ادب سر حاضری دا قبولیت سر دا منگا بار بار نصیب کی. یا اللہ دا قائد و جہان زینت کون و مکان نبی آخر الزمان احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک جنڈی لواء الحمد لان دی مونگا طول دا خبلو مشرانو کشرانو دوستانو سر راجم کی. یا اللہ دا مونگا دا تمام مشایخ و اساتذو درجی پور تکی، دا مونگا دا مرشد پاک نور اللہ تعالی مرقدہو درجی نورم پور تکی، دا غی طول منتسبین و متعلقین خدای دا دارین و پا سعادتون و باندی سرفراد و مالا مال کی، خدای دا لغزشون و دا فتنون اوساتی. یا اللہ طول دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا تعلیمات و باندی معطر و منور کی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.